In the name of Allah, who is the most merciful and most gracious. نن موږ د فنډامنټل اف نرسینګ د چپټر وایټل ساین دویم پارت شروع کوو. اصل کې دا وایټل ساین دا چپټر لږ لانګ دی، نو په دې کې انفارمیشن هم سیوا دی او اصل کې دا د نرسینګ ډېر اهم چپټر دی، نو ځکه لږ ټایم یې زیات واخیستو. نو respiration is the mechanism the body use to exchange gases between the atmosphere. respiration اصل کې هغه میکانیزم دی چې په دې کې د gases exchange کیږي د atmosphere and the blood atmosphere په منځ کې and the blood and the cell، او بیا چې د سیل او د بلډ په منځ کې کوم دا کې د ټوټل دغه څه وایي respiration وایي. respiration involve the following process. په respiration کې دا following کوم process دا کېږي. اولې ventilation دی، the movement of gases between in and out of lungs. lungs چې اکسیجن انسپایریشن او ایکسپایریشن کوم کېږي د پاسل کې ventilation وایي. چې ventilation وشي بیا diffusion کېږي. the movement of oxygen and carbon dioxide between the alveoli and the red blood cell. کلم چې موږ اکسیجن والو نو په لنګز کې بیا اکسیجن لیول سیوا شي، هلته د کاربن ډای اکساید لیول سیوا په بلډ کې، نو ډیفیوژن د هایر کنسنټریشن نه لوړ ته کېږي، نو کاربن ډای اکساید لنګز ته راشي او اکسیجن بلډ ته شامل شي. نو پرفیوژن بیا څه ته وایي؟ د ډسټریبیوشن اف ریډ بلډ سیل اینډ فرام د کیفیلری. نو پرفیوژن اصل کې ریډ بلډ سیل چې د الویولای ته راورسي نو دې ته پرفیوژن وایي. دلته ریډ بلډ سیل راورسي او اکسیجن ایکسچینج سره وشي د کاربن ډای اکساید سره. بیا فیزیالوجي کنټرول لا څنګه کنټرولیږي؟ د ریسپایریټري سنټر میډولا بلانګیټا ان د برین سټم ریګولیټ د انولونټري پروسیس د ریسپایریشن، نو دا د میډولا بلانګیټا نه کنټرولیبل دی. ایډلټ نارملی بریث ان سموث په نارمل وی انټرپټډ پیپټرن 12 to 20 ټایم پر منټ. په یو منټ کې د 12 نه ول 20 پورې بریث موږ اخلو، دا نارمل بریث دی. کنټرول اف ریسپایریشن، نو اصل کې میډولا بلانګیټا هم دا کنټرول دی. ventilation is regulated by carbon dioxide and oxygen and hydrogen ion concentration pH in the atrial blood. نو ventilation regulation دا په کاربن ډای اکساید باندې منټیل ساتل کېږي، ځکه په بلډ کاربن ډای اکساید لیول سیوا شي په برین کې میډولا بلانګیټا هلته فیل کې چې کاربن ډای اکساید لیول سیوا دی پی ایچ سیوا کېږي، نو بیا هغه میسج ولیکي، نو ایکسپایریشن تیز کوي، انسپایریشن هم سره تیز کوي، نو دا مینټین پی ایچ هم ساتي او ریګولر اکسیجن دغه ساتي. The most important factor in the control of ventilation is the level of carbon dioxide in the atrial blood. نو ټول ناولې فیکټر څه دی؟ کاربن ډای اکساید په اټریل بلډ کې د دې کنټرول چې دا برین کوي. An elevation in carbon dioxide level cause the respiratory control system in the brain to increase the rate and depth of breathing. نو چې دا کله الیویټ شي کاربن ډای اکساید په بلډ کې سیوا شي، نو د برین نه کنټرولیبل سیستم دی، نو هغه ډیپت او ریټ د ریسپایریشن د بریدینګ سیوا کوي، نو بیرته نارمل شي. The increased ventilatory effort remove excess carbon dioxide by increasing exhalation. نو ایکسهلیشن ته سیوا کی، نو هغه اکسیجن او کاربن ډای اکساید مینټین بیرته پاتې شي. میکانیزم یې څه دی د بریتینګ؟ انسپایریشن دی. انسپایریشن ایکټیو پروسس چې په دې کې د انرژي ضرورت دی، او ایکسپایریشن چې دا پیسیو دی چې په دې کې د انرژي ضرورت نه وي. بیا انسپایریشن او ایکسپایریشن خو کېږي، خو دې منځ کې فاز راځي، یوه وقفه راځي چې په هغه ټایم کې دا لږ شانې وقفه پکې راځي. نو دا درې میکانیزم دی د بریتینګ. Inspiration during this phase, the respiratory center send impulse along the phrenic nerve causing the diaphragm to contract. نو phrenic nerve راغلی diaphragm ته هغه میسج راولېږي. abdominal organ move down and forward. کوم abdominal organs دي دا ښکته لاړ شي او مخکې راشي forward. increasing the length of chest cavity. chest cavity سیوا کی to move air into the lungs. نو لنګز ته سپیس ډیر شي، نو لنګز ته اکسیجن راشي. د ډایفرام موف اپراکسیمیټلی 1 سنټیمیټر، دا څومره کنټریکټ کېږي 1 سنټیمیټر ښکته راځي. اینډ د ریبس ریټریک اپورډ فرام د باډي میډ لاین. دا ریبس چې دی د میډ لاین نه بره راشي، ریټریک مطلب کینچ نه بره راتلل، نو دا څومره را بره شي 1.2 نه وال د 2.5 سنټیمیټره پورې لکه مخکې راشي اپورډ. ډیورینګ ا نارمل ریلیکس بریث ا پرسن انهیل 500 ml of air. په نارمل بریتینګ کې په ریلیکس سټیج کې څومره ساه موږ اخلو دا 500 ml ده. This amount is referred to tidal volume دی، د tidal volume وایي. بیا ایکسپایریشن دی. ډیورینګ ایکسپایریشن د ډایفرام ریلیکس، په دې کې ډایفرام ریلیکس شي،
and the abdominal organs return to their original position. Abdominal organ normal position ته بیرته راشي. the thorax decrease in size کوم chest چې دی دا thorax cavity ده سینه نو دا normal size ته راشي and thus the lungs are compressed نو lung compress شي. the ribs move down and inward کوم ribs بر راغلي بیرته downward او inward دننه لاړ شي. the sternum move inward کوم sternum bone دی دا هم inward movement بیرته وکړي. بیا third number فاز وکړه the relaxation time between inspiration and expiration دا کوم وقفه چې په دې کې د فاز وای. the normal breath rate and depth of ventilation is called eupnea. eupnea څه چې normally breathing یې interrupted by sigh نو په sigh واسه نه انټرپټ کیږي اسویلې چې ورته وای په هغه سره انټرپټډ کیږي یا آه برنا د دې سره لګ ټایم پکې راشي کنه. بیا breathing two types دي two types of breathing نو costal thoracic breathing هم دي ته وای observed by the movement of chest upward and downward په دې کې دا chest upward downward دي ته costal breathing وای commonly used for adults دا د adults لپاره. diaphragmatic کوم ته چې abdominal breathing هم وای involve the contraction and relaxation of the diaphragm په دې کې diaphragm باندې دا ډیپندنټ زیات تر هغه contraction او relaxation په inhalation او exhalation کې کیږي. observed by the movement of abdomen دا موږ په څه باندې observe کوو چې دا abdomen نه دای movement کوي. commonly used for children دا children لپاره استعمالیږي. factor affecting respiration دا کوم factor چې په respiration باندې اثر انداز کی body position شو څوک فروتي ولاړی ناسي نو مختلف پوزیشن کې respiration باندې اثر انداز کی. exercise شو exercise respiration سیوا کی کن acute pain شو ډېر چې زیات دردي نو دا هغې سم respiration یا سلو کیږي تیزیږي ورسره respiration. medication باید داسې medication چې د هغه respiration ورسره یا کمیږي یا سیوا کیږي. smoking پې هم ډېر اثر دی. hemoglobin function hemoglobin بعض ټیم صحیح function نه کوي یا لیول کم شي نو هم پر respiration اثر انداز کیږي. anxiety شو tension په tension کې هم ساب په اکسیجن باندې اثر انداز کیږي. باډي ته اکسیجن ضرورتي کنه هلته د دماغ په میټابالیزم د دماغ په وجه تیزي نو هغې په وجه باندې اکسیجن ضرورت سیوای. abdominal trauma یا چاته څه trauma وشوه. neurological injury کوم نروز چې راغلي د هغې په وجه کې چې لکه پریانیک نرو چې ډایفرام ته راغلی کوم چې نور نروز دلته راغلي نو دې ټول کې څه انجري راشي نو دې په وجه باندې پر respiration پوره اثر غورځي. بیا characteristic خصوصیات د respiration څه دي. when the respiration rate is taken several characteristics should be noted نو دا مونږ چې کله respiration د چا نوٹ کوو نو داسې ټرم به پکې مونږ ریټ به ګورو ریدم ډیپت او د کوالټي characteristic of breathing نو دا یو اوس ایکسپلین شوی دی. اولی respiratory rate دی it is the number of respiration per minute په یو منټ کې څونه respiration وشو دې ته respiratory rate وایي. the normal respiration rate for healthy adult at rest is 12 to 20 cycle دا 12 نه 20 cycle چې دی دا نارمل دی. children have a more rapid rate of breathing than adults ماشومان ډېر لکه زر زر ساه اخلي او ډېر یې مخلي. respiratory rate range دا د یو رینج بیا ایستلی نیو برن چې کوم دی نارمل respiration چې د 30 او د 50 منځ کې دا به نارملي بیا د 1 نه 2 year پورې چې د 20 نه 30 پورې دا به نارملي بیا د 3 نه د 8 year پورې د 18 نه 26 پورې چې دا به نارملي بیا د 9 نه د 11 year old چې د هغې به نارمل breathing د 16 نه د 22 پورې که دې نه بره کېږي هم اب نارمل دی که سلو کېږي هم اب نارمل دی. د ایډل لپاره د 12 د 20 پورې دی. respiratory rate نو په دې کې abnormality راشي نو ټیکپنیا ورته وایي کویک شیلو بریت دا تیزه ساه چې کله اخلي د نارمل نه سیوا شي. بریډپنیا abnormal slow breathing په دې کې دا breathing لږ سلو شي. apnea cessation of breathing د breathing stop کېدل. respiratory rhythm به مونږ ګورو it refers to the regular and equal spacing of breath د یو ساه او د بلې ساه اخیستو په منځ کې چې دا کوم سپیس دی چې دا دای برابري د نورو ساه دا به ریدم برابر چې ریدم دغه خرابي جوړي ته ریدم وای. in a regular respiratory rhythm the cycle of inspiration and expiration have about the same rate and depth چې په دې کې به دوانو ریټ او ډیپت جوړوالی به یو شانی. with irregular breathing pattern kada irregularly the depth and amount of air inhale and exhale and the rate of respiration per minute will vary نو دا به مختلفي که فرض کړه irregularity پکې نو دا دوانو به مختلفي. بیا depth the depth of respiration is the volume of air that is inhale and exhale چې څونه ساده انټر کوي او exhale کوي inhalation او exhalation دا depth دی.
جوړوالی ته چې په پښتو کې موږ it is described as either shallow سرسری or deep جوړ rapid but shallow یا بعضی rapid زر ساخلی هو لږ اکسیجن انټر کوي. respiration occur in some disease نو دا په بعض ډیزیز کې کیږي such as high fever په فیور کې دا کیږي زر ساخلی. شاک کې څوک شاک ته لاړ شي زاب کیږي چې and severe pain یا ډېر سخت فیني. hyperventilation refer to dip and rapid respiration. hyperventilation کې بیا جوړه سام اخلي او زر مخلي دي د hyperventilation وي. and hypoventilation refer to shallow سرسری شانسالي او سلو اخلي. بیا کوالټي د کوالټي معیار respiratory quality or character خصوصیات هم ته وي refer to breathing pattern دي ته breathing pattern وي both normal and abnormal که دا نارملی که abnormally خپل کوالټي ده لکه لیبر breathing چې کوم په زور ساه اخلي. refer to respiration that require greater effort for the patient دا ډېر زیات effort غواړي کوشش غواړي چې ساه والي لکه dyspnea شوه. dyspnea سره difficulty in labor breathing during which the individual has persistent دا په ساه غسوګو تکلیفي چې کوم کې persistent continuously مستقل unsatisfied need for air and feel distress نو ډیر زیات غیر مطمئن ضرورت دی د اکسیجن او څه فیل کې ډسټریس فیل کې چې اکسیجن ماته نه میلاوي. ارتوپنیا ability to breathe only in a upright sitting or standing position. ارتوپنیا ولا غ فیشن چې هغه په ملاست ساه نشي اغسته یا خو کینی چې ساه د ناس په ناس صحیح شاسي یا په ولاړه. بیا breath sounds دی. normal respiration do not usually have any noticeable sound. normal respiration is a sound نه. however certain disease یعنی لیکن بعض ډیزیزو کې ان illness can cause irregular respiration sound بعض چې ډیزیز چاته وشو نو هغه د وجه ساوند هم چینج کیږي. abnormal breath sound they are audible without amplification include the following دا موږ اورېدې شو د امپلیفیکیشن نه بغیر څه د ډیوایس ولا موږ نه استعمالو. یو سټریډر شو a shrill harsh sound heard more clearly during inspiration but that can occur during expiration. see slow شانې شرل harsh دي سخت slow شان आवाज خړ غونته کی نو دا اکثر کی this sound may occur when there is airway blockage دا په airway کې blockage اکثر نو صحیح ساه نشي اغسته نو په inspiration دوران کې داسې आवाज راوځي such as in children with croup infection with laryngeal obstruction. larynx کې obstruction راشي یا کروپ په ماشومانو کروپ اصل د ماشومانو یو پرابلم دی چې هغه ساه صحیح نشي اغسته. بیا سټریډر شو او بل سټریټر سټرینس بریدینګ هم ته وایي سوري سټریټرس بریدینګ نایزي ساوند دا لک شور والا وځي هغه لک سلوی دا لک شور والا ډیورینګ انسپایریشن دا په انسپایریشن دوران کې کیږي ساوند سیملر ټو دوز هیر ان سنورینګ لکه خراټې چې خلک اخلي خناره شان چې کوي نو هغې د دقې په شان اوازي. بیا بل کریکل ابنارمل اواز دی also called rails ورته هم وایي crackle sound resembling crushing tissue paper دا داسې اواز لکه ټشو پیپر چې هغه کرش کوي څوک هغه څنګه اواز کوي دغه شان اواز caused by fluid accumulation in the airway اکثر ته accumulation د فلوید شوی دلته په airway کې د هغې د وجې داسې اواز کوي. بیا رنکای ده rattling whistling low pitch sound دا د شپیلي په شان اوازي او pitchy سلوی made in the throat په مری کې جوړیږي. رنکای can be heard in patient with pneumonia دا چې کله چاته نمونیا شوي په هغې کې داسې اوازي. chronic bronchitis د برانکای انفلمیشن چې کله وشي. cystic fibrosis دا کنجنټل یو ډیزیز دی چې اکثر ماشومان کېږي نو هغو بیا په دې لنګز کې ابنارملټي راشي صحیح ساه نشي اخیستی. COPD chronic obstructive pulmonary disease د لنګز chronic disease دی دا. wheezes sound similar to رونکای دا هم دغه رونکای د شپیلي په شان اوازي but more high pitch خو pitch ته داسې وایي. made when airway become obstructed دا کله داسې اواز کوي چې airway کې obstruction راشي خرابي پکې راشي. severely narrow as in asthma or COPD نو دا په COPD او asthma دوران کې زیات تر وي. بیا kind stroke breathing irregular breathing that may be slow and shallow at first دا irregular breathing دا په اوله کې slow then faster and deeper بیا جوورم شي او تیزم شي and that may stop for a few seconds بیا اکثر د پاره stop هم شي before beginning the pattern again لږ stop شي بیا بیرته شروع کی. this type of breathing may be seen in certain patient دا په بعضی پیشنټ کې کیږي with traumatic patient injury یا خو پیشنټ یا راولوید او یا اکسیډنټ وکړو برین ته ټراما وشوه یا سټروک وشو سټروک چېرته رګې په سر کې وشلید and برین ټیومر یا برین کینسر ټیومر چې کوم هغه ورته وشو په هغې کې اکثر داسې بریتینګ کیږي.
ایوپنیا موږ الریډي ډسکس کړل چې نارمل بریدینګ ته وایي د 12 نه 20 پر منټ پورې. ventilatory depth, the depth of respiration assessed by observing movement of chest wall. depth موږ څنګه معلومو چې دا chest wall موږ ګورو دا څونه فارورډ موومنټ کوي، نو موږ ته پته لګي چې دا respiration deep دی که ډیر shallow دی. A deep respiration involves a full expansion of lungs with full exhalation. نارمل کې چې موږ څونه ساه واخلو دا lungs څونه expansion دا نارمل شو deep شو. ventilatory depth diaphragmatic breathing result from the contraction and relaxation of diaphragm. کوم چې په ماشومانو کې diaphragmatic breathing نو هغه د contraction او relaxation diaphragm نه پته لګي. and is best observed by watching abdominal movement. باغې کې موږ abdomen ته ګورو، په دې بار کې موږ chest ته ګورو، په دې کې abdomen ته ګورو. ventilatory diffusion and perfusion. نو څنګه diffusion perfusion په موږ ته پته لګي. the respiratory process of diffusion and perfusion can be evaluated by measuring the oxygen saturation of blood. یا خو موږ د oxygen saturation معلوم په pulse oximeter باندې. color of the skin نه موږ ته پته لګي که skin زیړی نو کمی اکسیجن صحیح نه پوره کیږي، که زیړ نه نو بیا پوره کیږي. capillary refill چې په څونه ټیم کې capillary refill کیږي، لکه په نارمل باډي باندې څوک داسې لږ زور وکړي ازګی لږ شین شي نو بیا دې بیرته تر لاس را درې کا چې په څونه ټیم کې دا بیرته سور کیږي. نو دا زر سور شو نو بیا ټیک دی، که زر سور نشي ډېر زیاته پورې ازګی شینو نو بیا مسله شته دی. بیا دا الټریشن ان انسپایریشن چې کله تبدیلی راشي الټریشن چینجز ته وایي. نو اپنیا د یو absence of breathing چې بده کې سټاپ شي مکمل. ایوپنیا نارمل breathing دی. ارتوپنیا only able to breathe comfortable in a upright position such as sitting in chair, unable to breathe lying down. چې بس یا ناس یا ولاړی سا شي هغه ستې په ملاستی نشي. بیا ډسنیا شو subjective sensation related by patient is to breathing difficulty. ساغه سوګي تکلیفي subjective دی چې patient ته پته لګي. په بعضی کیسز کې دا objective هم شي کېدلی خو اصل کې دا subjective کیس دی چې دا پیشنټ صرف شي ویل چې ماته په ساه اخیستو کې تکلیف دی. بیا فراکسیمل نوکټرنل ډسنیا اټیک اف سیویر شارټنس اف بریث دیٹ ویک ا پرسن فرام سلیپ. اکثر دا نارمل د شپې اکثر د چا ساه بند شي یکدم د خوب را پاتې نو د شپې چې ساه بندي دی څه وایي پراکسیمل نوکټرنل ډسنیا. بیا هایپر اپنیا انکریز ډیپت اف بریثینګ جوړه ساه چې اخلي دې ته هایپر اپنیا وایي. بیا ټیکیپنیا انکریز فریکوینسي وداوت بلډ ګیس ابنارملټي. کله چې فریکوینسي سی واشي ټیکیپنیا لکه د 20 نه بره کیږي نو دا ټیکیپنیا ته ځي. بیا بریډپنیا از ریسپایرټری ریټ دیټس لوور دین نارمل ایج. دا چې کله د بار نه راښکته کیږي د نارمل نه دی بیا بریډپنیا وایي. هایپر وینټیلیشن څه ته وایي انکریز ریټ د دې کې ریټ هم سی واکي ریټ بار زر سالي او ډیپت او جوړه ساه مخلي یا د دوانو کمبینیشن. هایپو وینټیلیشن ډیکریز ریټ اور ډیپت کیږي یا ریټ کمیږي یا ډیپت کمیږي یا دوانه کمیږي. بیا کوسمال ریسپایریشن دا یو نوم ورکړی دی ایز ا ډیپت ان لیبر بریثینګ پیټرن افن اسوسییټ وذ سیویر میټابولیک اسیډوسس. دا چې اکثر چاته اسیډوسس وشي اسیډ په باډي فی چې سی واشي نو اکثر بیا زر ریسپایریشن سالي یا پارشلی ډایبټیک کیټو اسیډوسس ډي کې ایچ وته وایي. نو ډي کې د جلاړ شي اسیډوسس وشي دا په برین اثر انداز کوي دا غي د وجم زر ساه اخلي. بټ آلسو کډنی فیلیر اکثر چا د کډنی فیلیر نو هغه د قصې ساه اخلي بار زر. بلډ پریشر نوز بلډ پریشر شو. بلډ پریشر بی پی از ون اف د موست امپورټنت وایټل ساين. دا ټول اهم وایټل ساين دی کم چې په 4 نمبر زموږ سره راغی بیکاز اٹ ایډ ان ډایګنوسس ان ټریټمنټ. ځکه اجازه موږ په ډایګنوسس کې هم مدد ورکوي او په ټریټمنټ کې هم مدد ورکوي especially for cardiovascular health. cardiovascular health موږ ته پته لګي چې بلډ پریشر موږ چیک کو. بلډ پریشر ریډینګ are almost always taken at every medical visit. دا په ار میډیکل وزټ کې اخلي چې هغه څه ټایم نه وزټ کوي even if it is on vital of 10 sign of 10. اکثر دا نور نه چیک کوي خدا ضرور چیک کوي. اوس بلډ پریشر په اصل کې ډیفینیشن څه دی؟ the blood pressure is the amount of force exerted on the arterial wall. د arteries په وال باندې چې کوم پریشر ورزیږي د بلډ پریشر وایي while the heart is pumping blood. نو چې کله هارت چې دی زړه دا بلډ پمپ کی او دا کم پریشر په دې arteries په دې والو غورځي ته اصل کې بلډ پریشر وایي. especially when the ventricle contraction وشي نو سیمپلی موږ نشم شو ویلی چې د pressure of blood the pressure of blood exerted on the wall of artery. د arteries په دې وال باندې کوم پریشر وزیږي دی ته بلډ پریشر وایي. دا سره وجه چې ventricle کله کنټریکټ شي نو دې ته بلډ پریشر وایي.
بیا blood pressure is measured by gauging the force of this pressure through two specific reading. اصل کې بلډ پریشر موږ څنګه معلوم شو دی فورس دی پریشر فورس موږ ته پته ولګي په دوه سیزونو باندې یو سیسټالیک موږ ګورو او بل ته ډایسټالیک وایو. نو سیسټالیک بلډ پریشر کم دی is the highest pressure that occur as the left ventricle of the heart is contracting. نو دا هغه پریشر چې کله لیفت ventricle کنټریکټ شو په دې ارټریز دا کم پریشر وغورځي دې ته څه وایي سیسټالیک وته دا ډېر هاي. بیا دویم ډایسټالیک دی is the lowest pressure level that occur when the heart is relaxed. دا هغه پریشر دا سلو پریشر چې کله هارت ریلیکس شي نو نارمل سلو شانې پریشر په دې کیپیلریز باندې په ارټریز باندې and the ventricle is at rest and refill with blood. د هارت ventricle بل ټیم کې ریلیکس او بلډ ورته روان شي بیا دونه پریشر زیات نه. blood pressure is read in millimeter of mercury. دا په mmHg کې مونږ ګورو. blood pressure is recorded using just the systolic high pressure highest pressure نو highest pressure چې کوم systolic ته مونږ ګورو reading ته over the diastolic کوم چې lowest pressure دی similar to writing a fraction. دا مونږ د تقسیم په شان لیکو. for example لکه 120 over 80 لکه دا مونږ داسې نشو ویل چې 120 بټه 80 دا به 120 over 80 وي would indicate a systolic pressure of 120 نو 120 systolic pressure دی دلته mmHg and diastolic reading 80 mmHg دی. بیا pulse pressure دی PP ته هم وایي is the difference between the systolic and diastolic reading and calculated by subtracting the diastolic reading from the systolic reading. If the blood pressure is 120 over 80 the pulse pressure is 40. نو دا موږ د 120 او نه دا 80 چې کله موږ منفي کو د منفي ته مونږ کوم دی زموږ سره پلس پریشر راشي د دوه په منځ کې کوم ډیفرنس دی نو ظاهري خبره د 80 او د 120 په منځ کې 40 ډیفرنس دی ته پلس پریشر وایي. نو دا یو اهم چیز دی لکه مخکې اوس ډسکس کوي ان جنرال عام طور باندې ا پلس پریشر دیٹ از ګریټر دین 40 mmHg از کنسیډر وایډن چې کله د 40 نه سیوا دی ته وایډن وایي دا تیز دی and one that is less than 30 کله 30 نه کم is considered a narrow. narrow لفظي معنی نری دی خو لکه دلته موږ مطلب ولرو چې څه پرابلم نه دلته موږ شو کوي اوس د دې ریزلټ شو کوي چې اوایډ ان پلس پریشر کله دا سیوای د 40 نه د دوه په منځ کې مې ان انډیکیټر فار کارډیوواسکولر ډیزیز اینڈ انیمیا. دا موږ ته د هارت ډیزیز شو کوي چې هارت کې څه پرابلم دی یا انیمیا چې بلډ کې آر بی سی لیول کم دی نو دې نه موږ ته پته لګي د پلس پریشر نه چې کله دا 40 نه ډیری که نرو کمی د 30 نه مې بي ان انډیکیټر فار کنجسټیو هیلث هارت فیلیر. نو که د دې نه کمی د 30 نه نو دا به سی ایچ اف موږ ته ښایي. هارت فیلیر هم ورته وایي کله چې د زړه بلډ باډي ته نشي پوره کولی دونه وسې نه دی د هارت فیلیر وایي. یا سټروک چې سټروک شوی هم دغسې کېږي دا دغه کمی د پلس پریشر یا شاک ته څوک تلی. although pulse pressure is useful in predicting cardiovascular risk in patient. نو پلس پریشر اصل کې موږ ته د دې پیشنټ ګویي کوي چې پیشنټ ته څه مسله ده. it should not be used alone and depend on various other factors such as the patient BP and age. نو یوازې دا د دې نه موږ ته پته نه لګي د پیشنټ ایج او دغه ته به موږ ګورو که نه چې چا پیشنټ کم ایج سی وایي نو هغه بلډ پریشر ځان نه د ینګ ځان لګي نو یوازې د دې نه به موږ نه معلومو. بیا فیزیالوجي ان ریګولیشن دی څه دی فنکشن څنګه کوي او ریګولیشن یې څه دی په څنګه ریګولر پاتې کېږي. دیر آر ټو میکانیزم اف ریګولیټینګ بلډ پریشر. دوه میکانیزم دي یو د شارټ ټرم میکانیزم چې ریګولیټ بلډ ویسل ډایمیټر چې دی بلډ ویسل ډایمیټر چې کېږي هارت ریټ اینډ کنټریکټیلیټي چې څونه کنټریکټ کېږي د هارت. بیا لانګ ټرم میکانیزم کې ریګولیټ بلډ والیوم کې. نو دا په دې پکچر کې ایکسپلین کړی دی. اولی چې دی نو شارټ ټرم دی په شارټ ټرم کې څه سمپتھیټک ایکټیویشن وکړي اډرینل ګلینډ افینیپرین او نار افینیپرین ریلیز کړي نو دې سره کارډیک آوټپوټ سیوا شي زر نو پیریپرل ویزو کنسټرکشن وشي بلډ پریشر ورسره رایز شي. بیا په لانګ ټرم کې چلو شي کډنی ده که نه کډنی پروډیوس رینین ان ایریتروفایټین. د کډنی نه دوه هارمون ریلیز شي یو ته ایریتروفایټین وایي چې هغه ریډ بلډ سیل فارمیشن زر شروع کړي او دوی بل ته رینین وایي. رینین لاړ شي په څه باندې ایکشن وکړي په لیور هلته لیور ورته بلډ ته چې ریلیز کړي انجیوټانسینوجین چې انجیوټانسینوجین ورته ریلیز کړي هلته پې د لنګز نه پې بل انزایم کار وکړي چې هغې ته ای سی ټي ته وایي په دې بل فکچر کې ایکسپلین کړی دی.
نو چې دغه اوس ریلیز شي نو هلته انټي ډایورټیک هارمون هم ریلیز شي او الډوسټران هم ریلیز شي، نو تنده محسوس شي. نو بیا به خامخا وبس کړي، نو هغه بلډ والیوم سیوا کړي او الډوسټران بل څه کار وکړي چې هلته سوډیم ریټینشن وکړي، سوډیم رامنې کړي. نو سوډیم خو واټر ابزارب کوي که نه، نو بیا ورسره انټي ډایورټیک هارمون هم ریلیز شي، نو واټر هم رامنې کړي او سوډیم هم ورسره ریلیز شي، نو دلته تنده کاز کړي، نو بلډ پریشر مینټین وساتلی شي. په دې اوس بلډ پریشر شارټ ټرم ریګولیشن اف فالینګ بلډ پریشر. شارټ ټرم چې کله بلډ پریشر روشي نو شارټ ټرم ریګولیشن یې څنګه کېږي؟ بیرو ریسپټر انهبیټډ، کوم بیرو ریسپټر چې بلډ پریشر معلوموي هغه بند شي. ډیکریز امپلس ټو د برین ته چې کوم امپلس ځي هغه سټاپ شي. ډیکریز پیراسمپتھیټک اکټیویټي انکریز سمپتھیټک، نو پیراسمپتھیټک چې کوم اکټیویټي دی هغه سټاپ شي او سمپتھیټک شروع شي، کوم چې فایټ اینڈ فلایټ افیکټ دی. نو هلته افینفرین ریلیز شي، نو هارټ انکریز هارټ ریټ هلته سیوا شي، بار کنټریکټ کېږي. کم ویسل انکریز ویزو کنسټرکشن، دا ویسل ډایمیټر څه شي کم شي وته، نو پریشر سیوا شي په دې که نه. اډرینل گلینډ چې ریلیز افینفرین اینڈ نار افینفرین وچ انهانس هارټ ریټ، نو دا هارمون ریلیز شي، دې سره هارټ ریټ سیوا شي. نو کنټریکټیلیټي او ویزو کنسټرکشن دا چې شارټ ټرم ریګولیشن دی چې زر بیرته نارمل ته راځي. بیا لانګ ټرم میکانیزم وچ ریګولیټ بلډ والیوم، کډنی ریګولیټ اټریل بلډ پریشر، دا ټول د کډنی کاري. بای ډایرکټ رینل میکانیزم، کوم چې رینل میکانیزم کې انډایرکټ رینل یا ډایرکټ یا انډایرکټ. په ډایرکټ کې واټر ریټینشن وکړي، په انډایرکټ کې څه وکړي؟ رینین انجیوټنسین الډوسټران میکانیزم ته وایي. په دې پکچر کې ایکسپلین کړی دی. اول نمبر دی لیور ته وګورئ، لیور څه شی ریلیز کړي؟ انجیوټانسینوجن دی، دا پروټین دی، پروټین دی آی تھنک یو سبسټانس دی. د کډنی نه فرینین ورشي چې رینین په ایک ټو کې انجیوټانسین 1 ته بدل کی، چې انجیوټانسین 1 ته بدل شي هلته د لنګز نه یو انزایم ریلیز شي، د هغه ته ای سی ای وایي، انجیوټانسینوجن کنورټینګ انزایم ورته وایي. نو دا څه ته بدل کی؟ دا 1 بیا څه ته بدل کی؟ انجیوټنسین 2 ته بدل کی. چې 2 ته بدل کی نو دا 2 لاړ شي بیرته لنګز ته، سوري کډنی ته. په کډنی باندې په اډرینل کارټکس باندې عمل وکړي، یو هارمون چې هغه ته الډوسټران وایي هغه سیکریټ کی، چې هغه سیکریټ کی نو هغه چې کوم سوډیم هغه ریټینشن وکړي. نو چې سوډیم ریټینشن وکړي هلته د پیچیوټري ګلینډ نه ای ډي ایچ هم ریلیز شي، ای ډي ایچ سیکریشن چې وشي هغه واټر ریټینشن وکړي. نو په دې سره بلډ پریشر رامنې شي. دا انجیوټانسینوجن ویزو کنسټرکشن هم کوي، ویزل لا ډایمیټر هم کموي او سمپتھیټک اکټیویټي هم دا کوي. نو لانګ ټرم کې دا 3 هارمون کار کوي. بیا فیزیالوجي اف ارټیریل بلډ پریشر. فیزیالوجي څه ده؟ ا پرسن بلډ پریشر ریفلیکټ د انټر ریلیشنشپ اف فالوینګ. نو دا څلور شیزون ریلیشن موږ ته ښیي. اولی شی دی موږ ته پر دې نه پته لګي کارډیک آوټپوټ دی. کارډیک آوټپوټ څه ته وایي؟ چې په 1 منټ کې هارټ څونه بلډ پمپ کوي، نو دې ته کارډیک آوټپوټ وایي. چې په 1 منټ کې هارټ څونه پمپینګ کوي، څونه بلډ باډي ته ورکوي، دې ته کارډیک آوټپوټ وایي. پیریفرل ویسکولر ریزسټنس، په پیریفري کې کوم ویسل دی دې ریزسټنس موږ شو کې بلډ پریشر په دې باندې ډیپینډ کوي. بلډ والیوم، چې بلډ والیوم څومره دی، بلډ ویسکاسټي، چې بلډ ویسکاسټي څونه ټینګ څونه دی، واټر پکې څومره دی، یا کم ریډ بلډ سیل دا پکې سیوا دي کم دي پکې دا سیزونه. ارټري الاسټیسټي، ارټریز الاسټیک دي که سخت دي، نو دا سیزونه چې شي فیزیالوجي اف بلډ پریشر موږ ته ښیي، ارټریل بلډ پریشر. نو بلډ پریشر کیټیګري دیو دا کیټیګرایز کړی دی سیسټالیک او ډایسټالیک کې. نارمل بسې چې لیس دین 120 او لیس دین 80. بیا پری هایپرټنشن چې هایپرټنشن ته نه خو هایپرټنشن ته ورنږدې، نو 120 نه واله د 190 پورې به دې سیسټالیک وي، د 80 نه د 89 پورې ډایسټالیک. بیا هایپرټنشن به کم څه ته وایي؟ کله چې د 140 نه د 179 پورې دا هایپرټنشن دی. او ډایسټالیک چې کله د 90 نه د 19 پورې، نو دا ډایسټالیک کې چې په هایپرټنشن کې دی. هایپرټنشن های بلډ پریشر ته وایي. هایپرټنسیو کرایسس اوس مسله څه ده؟ هایپرټنسیو چې هغه ایمرجنسي ده، نو چې کله د 180 نه هایر کېږي دا به ایمرجنسي ډېره خطرای بیا په دې کې. او ډایسټالیک چې هایر دین 110. بیا نیوبرن لپاره نارمل رینج څه دی؟ د 75 نه 75 سیسټالیک او 55 ډایسټالیک. بیا د 6 نه 9 ایئر ایج لپاره 90 سیسټالیک او 55 ډایسټالیک، دا نارمل دی. بیا د 10 نه 15 ایئر اف ایج پورې 100 اور 65
بیا 16 year to adulthood پورې 118 to 76. بیا د adult لپاره 119 to 78 نو دا نارمل رینج دی. بیا فیکټر افیکټینګ بلډ پریشر، په بلډ پریشر باندې مختلف فیکټرز چې کیږي افیکټ کیږي، اثر انداز کیږي. لکه ریس شو، نسل چې ورته وایي، تور خلکو یو شان بلډ پریشر وي، کوم چې افریقې والي د هغو اکثر های، او د کوم چې نارمل خلک دی نو دیو دا کمی. نو دا په دیم ډیفرنٹ کوي، ایکسرسایز باندې ډیفرنٹ کوي. بعضې څوک ایکسرسایز کوي دا بلډ پریشر های نارملی. ایج شو، په اولډ ایج کې بلډ پریشر یو شانی، په ینګ ایج کې بل شانی. ډایورینل ویریشن، په سار کې بلډ پریشر یو شانی، په ماښام کې بل شانی. د ډایورینل ویریشن وایي. سټریس، څوک په سټریس کې د هغه بلډ پریشر سیوای. جنډر، اوس د میل بلډ پریشر اکثر سیوای، د فیمیل هغه کمی دی. جنډر دی باندې راځي. میډیکیشن، بعضې خلک داسې میډیکیشن استعمالي د هغه سره بلډ پریشر یا کمیږي یا سیوا کیږي. نو دا هغه فیکټر دی چې دا په بلډ پریشر اثر انداز کیږي. اوس په بلډ پریشر کې اسسمنټ لپاره اکویپمنټ دی زموږ سره. یوز آر بلډ پریشر کپ، دا بلډ پریشر کپ کوم چې د لاس نه تاوی. بیا سپیګمومینومیټر چې کوم کې ریډینګ ښیي، او سټیټوسکوپ، دا درې څیزونه وي. اوس سپیګمومینومیټر څو ټایپ، یو مرکري والی چې پای کې مرکري، یو انرایډ دا نارمل چې موږ استعمالوو په دې د خلکو څه چې ورسئ زیات تر. الکترانیک کوم چې په هاسپټل کې لګېدلي، دا درې ټایپ دي زموږ سره. بیا بلډ پریشر په دوو طریقو سره موږ اخلو. یو ډایرکټ انویزیو چې په دې کې موږ بلډ ویسل ته دغه انټر کوو، یو څیز یو کیتیټر په هغې سره معلوموي. د ډایرکټ وایي. انډایرکټ دا نارملي چې دا خلک استعمالوي، دا کوم اکویپمنټس باندې معلوموي، دا انډایرکټ وایي. نو دا به په دوه قسمه، یو اسکلټیټري میتډ، یو پلفیټري. په اسکلټیټري موږ په سټیټوسکوپ معلومو، په پلفیټري باندې موږ سپیګمومینومیټر دا کپ او دا څیزونه دي تاو کو، خو په ریډیل پلس باندې اکثر موږ لاس کیږو چې د هغې نه موږ معلومو، پریشر پې اپلای کو، او د پلپیشن نه موږ ته پته لګي چې دې بلډ پریشر نارمل دی. دا دوه میتډز دي. بیا ډایرکټ میتډ، امانیټر از یوز فار دیس میتډ، دې لپاره امانیټر استعمالیږي. دیس از کنټینیوس میتډ وچ میجر مین پریشر، دا مین پریشر زموږ څه معلوم وي. ا نیډل آر، یا خو نیډل وردن نه کې انکیټر انزرټډ انټو د بریکیل آر ریډیل آر فیمورل ارټری. ان امانیټر ډسپلی ارټیریل پریشر ان د ویو پام. نو مانیټر بیا موږ ته ویو فام کې ښیي چې نارمل دی که اب نارمل دی. ډایرکټ کې څه دی؟ انویزیو، چې په دې کې موږ انویزیو هغه پروسیجر ته وایي چې په هغې کې کټ لګي. بلډ پریشر مانیټرینګ از ریکومینډډ ان سیک، دا اکثر سړی ډېر بیمار یا کمپرومایز پیشنټ چې ډېر کمزوری هغې دپاره کوي. دوز هو آر ایٹ ریسک فار ډیولپینګ میجر بلډ لاس ډیورینګ سرجري، اکثر سرجري په دې ټایم کې چاته ډېره خطره وي د بلډ لاس، د دې نه پته بیا لګي د بلډ پریشر نه. آر فار ہوم ابنارمل بلډ گیسز آر انټیسپیټډ پیشنٹ with respiratory disease undergoing تراکټوفمیز. نو بعض چاته د لنګز پرابلم وي، نو د هغې دپاره اکثر دا معلوموي. انډایرکټ میتھډ ټیکنګ بلډ پریشر بای یوزنګ سپیګمومینومیټر، دې کې دا سپیګمومینومیټر استعمالوي. د انډایرکټ میتھډ وایي. په دې کې یو پلپیټري میتھډ دی. ان د پلپیټري میتھډ آف بلډ پریشر ډیټرمینیشن، دا موږ به څنګه معلومو؟ انسټیډ اف لیسنینګ، دا موږ معلومو لیسن کوي نو فار د بلډ فلو ساوند. د نرس یوزز لایټ ټو ماډریټ پریشر ټو پلپیټ د پلسیشن. کومه ایریا کې ته پلس معلومې، په هغه باندې به سلو شان پریشر وغورځي اف د ارټري از د پریشر د کپ از ریلیز. نو بیا به د کپ نه ورو پریشر ریلیز کړي. د پریشر از ریډ فرام د سپیګمومینومیټر. نو د سپیګمومینومیټر نه تا د ریډینګ پته لګي که نه، د به تا فلس باندې به دې لاس ښودی، نو چې په کوم ځای سټاپ شو، په کوم ځای باندې دا پلس روانو، نو دغه به سیسټالي کېږي. چې په کوم ځای باندې سټاپ شو دغه به ډایسټالي کېږي. وین د فسټ پلسیشن از فیلټ. بیا اسکلټیټري میتھډ دی، کوم چې په سټیټوسکوپ باندې کېږي. از موسټ کامنلی یوز ان هاسپټل، په هاسپټل کې زیات تر استعمالېږي. د پلفیټري څوک دونه نه استعمالوي، په کلینکس کې هم، په ہومز کې هم. ایکسټرنل پریشر از اپلایډ ټو ا سوپرفیشل ارټري، کوم سوپرفیشل ارټري سکن ته نږدې، په هغه باندې موږ پریشر وغورځو. ان د نرس ریډ د پریشر فرام د سپیګمومینومیټر. سپیګمومینومیټر هغه ریډینګ د هغې نه موږ ته پته لګي که نه. وایل لیسنینګ د سټیټوسکوپ او سټیټوسکوپ باندې اورو. وین کیرډ آوټ کریکټلی د اسکلټیټري میتھډ از ریلیټیولی ایکوریټ، اکثر دا ټیک راځي. وین ټیکنګ ا بلډ پریشر یوزنګ سټیټوسکوپ، په دې کې که موږ بلډ پریشر اورو سټیټوسکوپ استعمالو. د نرس آیډنټیفای پیجز ان سیریز اف ساوند کالډ کرچپ ساوند. دا یو سیریز دی ته کرچپ ساوند وایي. په بک کې به بیا په ډیټیل باندې وګورئ. د سیسټالیک پریشر از د پوینټ ویر د فسٹ ټیپینګ ساوند از هیر. سیسټالیک به هغه چې په اوله کې اواز سټارټ شي، وایل د ډایسټالیک پریشر از د پوینټ ویر د ساوند بیکم
unaudible او diastolic هغه پریشر چې هلته بیا आवाज سټاپ شي. نو بلډ پریشر اسسمنټ سایډز کوم دي؟ افر آرم دی، تای ده، لیگز دی او فور آرم دی. افر آرم یوزنگ بریکیل آرټری، په افر آرم کې بریکیل آرټری استعمالو. تای اراوند پاپلیټل آرټری، کوم پاپلیټل آرټری دی چې دا په دې نه موږ بلډ پریشر شو معلومولی. فور آرم یوزنگ ریډیل آرټری، د ریډیل آرټری نه موږ هم شو معلومولی. لیگ یوزنگ پوسټیریو ټیبیل آر ډورسلو فیډس، دا ټول موږ شو استعمالولی. پوسټیریو ټیبیل هم او دا کم سپرفیشل آرټریز دي نه موږ بلډ پریشر شو معلومولی. بیا الټریشن ان بلډ پریشر، چې بلډ پریشر کې تبدیلی راشي هغه ته څه نومونه ورکړي؟ هایپرټنشن دی، هایپوټنشن دی او ارتوسټیټک هایپوټنشن یا پوسټرل هایپوټنشن هم ورته وایي چې پوزیشن چینج شه، پکې تبدیلی راځي، پوزیشن کله چینج شي. بیا هایپرټنشن څه ته وایي؟ اټ از ان افن ا سیمپټومیټک ډس آرډر کیریکټرایزډ بای پرسسټنټلی الیویټډ بلډ پریشر. نو دا هم سیمپټومیټک ډس آرډر دی، سیمپټمز یې خاص چې دا پرسسټنټلی کنټینیوسلی بلډ پریشر په دې کې های کیږي. The diagnosis of the hypertension is made when an average of 2 or more diastolic reading or at least 2 visit is 90 mmHg or higher. دا موږ څنګه معلومو؟ کله موږ بلډ پریشر ولا معلومو د 90 نه ډایسټالیک پریشر سیوای د 2 ویزټ دوران کې، نو په هغې کې بیا موږ ته پته لګي دا هایپرټنشن ته تللی دی. When the average of multiple systolic pressure on 2 or more subsequent visit is considered higher than 135 mmHg. او یا ایوریج سیسټالیک کله موږ دوه ځل وګورو په دوه ځل 135 نه بره نو موږ ته بیا پته ولګي دا هایپرټنشن دی. بیا هایپوټنشن is generally considered present when the systolic pressure fall 90 mmHg or below. نو کله چې سیسټالیک بلډ پریشر 90 ته یا راورسي یا 90 نه هم کم شي دوی ته هایپوټنشن وایي، بلډ پریشر کمیدل ورته وایي. بیا ارتوسټیټک هایپوټنشن یا پوسټرل هایپوټنشن ته هم وایي. اکر دا کله کیږي when a normotensive person چې نارمل بلډ پریشر والی develop symptom and low blood pressure when rising to an upright position. چې کله راپاسیږي نو بلډ پریشر سیوا کیږي. or change his position from lying to sitting into standing position. چې کله فروتي بلډ پریشر یو شانی چې راپاسیږي بل شانی کینی چې ودرېږي بل شانی، نو دې ته پوسټرل هایپوټنشن وایي. نو دا 3 دغه شو زموږ سره.